Arrêtez. Oula, oula, oula. Arrêtez. Oula, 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 oula. Eh, zabardast. Eh, شکار جاری دے شن مالکا سو پوزیشن دے دا خیر سره چکم دے بونه اوچت کا تقریبا شپق دانی وشتلی شو سپینه تا گوای کی رازی رازی دا خیر سره زوانانو مون سری وای مشن مالټا ٹیم چکم دے گاڑی ویلار دی اوس پدل تن انشاء اللہ جمپ ہو کھا جمپونو کې خمدار اور نه دی خوزا بسم الله اکرام بای دی مخه تا ویز بای دی هغه جیک دی هغه شینو دی او بزاده خود کیمرې په شا باندې وای دی خوزا مړه هغه بل کې بملی دی لهم اوس پته ان شاء الله ګوري خزر اولم ها اکرامی دی کار نه دی ویډیو جوړون خرونو شنو شنو اے جی آغا احمد حسین خوس پی پاس ازان نشی را رسولے ختم دے سپی دو دی شکارے نم دو دی کور کون لگ مشکل ہے یار بوئی والے دیکھا ہاں احمد حسین دے بولا کا سر تھا ختم ہونے شکار شولا آنے بوئی نو اس پی گوری وہ تو تماشا کوئی ہاں ہاں غدی لال لے یار نہیں نہیں وہ ہولا ہولا اے نائی ہرمے ہولا اے ایک بار پھر کیمرے کی آنگ نے بخوبی اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے ماشاءاللہ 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 شکار جائز دے لیسنس سمجھتا اور زندہ شکار دی حلال گئی جی ہاں قانون تا برابر ہو شرع تا درست ہو زکا چمو سر لیسنس میں سن سار سشتا تاس تمام ویلے دار اکرام کارنے دے کیمرے میں نہیں کونو دے پارا خپل خلق تھی ہاں مانے شیخا گوڈ شاٹ گوڈ شاٹ ویز بھائی جانا تھا بتاؤ ادھرے گا خیر نظر ہوا نظر ہوا ادھرے گا وہی تھا کہنا وہی تھا کانے والے صاحب تک نا وہی تھا ایسے نا لگے دے انہیں پانی دی پوچھتے لگے دے آگا دے اولا وہی تھا اولا آگا دے اولا وہی تھا اولا آگا دے آلگا وہی تھا ان شاء اللہ چراغ لے بھی مر گیا Thank you.
خیر سره چې کوم دنو سیکنډ فیز سٹارټ شول د شکار ټوپک احمد حسین اوستا والا شو ارشد تسپیا والا شو ځکه ارشد دوه ځله فلاپ شلو کنه چې ډس کین نو مس کای او یلا خیر د خیر سره روان یو په مخ روان یو شکاری تنظر لی دل شوی دی او ور پسی روان یو خان سپی لگیا دی انشاءاللہ امید دی رو بادی چیو کلیر ویڈیو بتاس تا ملاوی جی خان احمد تنظر لی چلے دی یار مس شلو خیر کنا کلا بیڈ لگوم وی کنا یا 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 اولا کی دوخو کوئی دے کوئی تا خیال کوئی نو دا خو بس ګوري ښکار دی کله به مس کیږي کله به لګي ویډیو ګوره انشاءالله ټیم نیمیشن مالټې دی دا ارشد دی دا جیک دی ها دې خو یې هغه زاړم راغلی دي ښه یو څو صحیح د ښکاري پته به دې ولګي ما پسې خبرې کولې دا احمد ډاپو سلو سره له دیو مونږ د شکار گئی پوشه سپې یو دانه دم وی وشتي دا خو لګه سکو برتوله کی وشتي خو لګه نور څه شکاری ځکه نه سپې په ځان نشي رسولي خو کې دم نشته نو دا د بچوانی په خو چې چوانی خوري چې لخ پوکي زور پیدا شي هغه الګ تکړه دی تکړه احمد هم دی یو دانه دوه دم وشتلې خو لګه عجز د خپو نه کمزور دی منډه نشي والے کنه دا دی ګړی ویلار دی السلام علیکم یو زلبه د خیر سره خپل علاقې ترور سی د دادی ټوپکی دی اکرام بای دی دا دا اویس بای دی بشر بای احمد بای مامزه بای داس کجې بورې نه ورغبا سم داس ابراهیم بای دی د مون سره ډېر غټ خدمت کوي او داری وسو د خیر سره بشر نه بتاس چلې د کوجی خلک تنظر څنګه صفا کوي ٹماٹر موترا رسی دلی دی کڑے پروتے اس پہ لگا باہر نکی خیر سارا
ماشاءالله سوي سر براتيم كرو اكرام سرم خبروكو اكرام تاسو تنظر وشتي اكرام علاقه دا ویڈیو گانے گوره اكرام ایفون 13 پرو میکس موبائل باقلی چی بیت لگا چینل پیسی او بشرا سب پوزیشن دے بس خیر دے جی شیر ریڈی کی دو ہے سپین والے پھر نا چیکنگ کی جی لے بیٹری کی گرم ہو اپا لگا ولی گرم ہو میں نے کہا صحیح ہوں نا وہی ہے جی الک بشرا خلا کی دیدی کی جی راغلے گوتا بم کٹ شو لگا بالکل گولڈن رنگ دیکھا استاد لگ بشر نو لو کوڑ کوڑم پکرا تا واچو یار ہائے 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 اشتا ساکم جوڑی اوڑو لو دا خیر سره د پروګرام اختتامی مراحل دي او بس دا خیر سره بس بونه تندری دی پراټی دی ساګ دے دا خیر سرونو چت کوي وای کڑک چای دی ور سره ہمزہ تا یہ اڑا سنگا جواب کو اندان جی نہیں بولے